د بهرنوی چارو وزارت وای هسپانیا کې د افغانان سفارت د هیواد او خلکو استهاتوب کوي او په قونسيلي چارو کې د ستونزو د حل په موخه ور سره په تعامل کې دی د دغه وزارت مرستیال ویان حافظ زیا احمد تکل پر خپلې اکسبانه لیکلي هسپانیا کې د افغانان سفارت د هیواد او خلکو استهاتوب کوي او هیوادوالو ته د غوړه او پروغ د قونسيلي خدماتو په وړاندې کولو کې د ستونزو د حل په موخه د سفارت د قونصلګرۍ په چارو کې د افغانان د بهرنوی چارو وزارت سره په تعامل کې دی تکاله په خبره د قونسلګری د اسناد تصدیق لیکونه د معمول په سیر په کابل کې د بهرنۍ او څوار وزارت تاسول کیږي هغه وایي مراجعین کولای شي د قونصلی خدماتو تر لاسکولو په موخه په دوشنبه ترجمې د سهار لنهو د موصپخین تر درې او د سفارت ته مراجعه وکړي د افغانانستان په خوانی جمهور رئیس حامد کرزی په د روسیو خلاف افغان مهاجرینو سره د پاکستان حکومت چلا نامناسب او دغه غونډې توپ د وسلو او ارزښتونو خلاف بولی د په خوانی ولسمشرکرزی پر ایکسپانل کلشي وی دا کړنه له هغه وروډ گلبي او ملما پالنې سره په تزاد کې ده د پاکستان خلکو د 55 سالوي وختو کلونو رئیس له افغان مهاجرینو سره کړی د کرزی په خبره د پاکستان اوسنی مشکلات نه په افغانانستان او نه هم په افغان کډوالو پوریا اړه لري بلکې په پا پاکستان کې د افغان مهاجرینو شتون د غهپات تګن اقتصادي دی. دی او په ټولنیزو منفتو نو ور په برخه کړي دي نو مودي هله سرګنده کړي چې د پاکستان حکومت له افغانستان سره په خپل روابطو له سره غاو بکړي او پرمدبرانه او متمدنه اړیکو لارې اختیار کړي چې دا به له شکه د دوړو حفاظتونو او سیمه پګټوي بسم الله الرحمن الرحیم د افغانان اسلامي امارات ويان زبي الله مجاهد پر افغانستان د امریکا د يرغل د پيل د کلیزي پر مناسبت په يو پیغام کې ویلي چې افغانان آزادي غوړي پا خو کسوک له دغه خلکو سره خوکړي تر ټولو زیات وفادار او مهربان خلک هم دي زبي الله مجاهد د شنبه پرورس په ایکسپانلي کلی چې دا ورځ د افغانستان په تاریخ کې د توري ورځو په توګه حساب ده خو امریکايي يرغل شل کال وروسته ناکام او لمت سره مخ شو هغه ازيته کړي دغه ورځ د ثابتوي چې هیڅ مغرور لورې د پر افغانستان د يرغله ویشګ خوب نویني چې کډه افغانان خلک سوکمان مسلمانان دی دي لخپل دین او هیوات سره مینلري او خپلواکي غوړي دا نموړي د سرګندونو لمخي کاسوګ لا افغانانو سره خفقډي دوی ترټولو وفادار ریختيني او احسانمنون کی هم دي په پاکستان څخه لادرې 3000 زیات افغان کډوال خپل هیواد تراسنه شول د کډوالو او بیر تراسنیدونکو چارو وزارت پر خپل ایکسپانن لیکلی د ننګرهار ولایت د مهاجرینو چارو ریاست په دغه ولایت کې د وګي 21300 څخه د 31300 نیټه پورې له پاکستان څخه 3100 زیات افغان مهاجرو دراستنیدو خبر ورکړی د ننګرهار ولایت د تورخم د مهاجرینو چارو امیر په خبره یادو راستنیدونکو قانوني اسناد نه لرل چې په جبري توګه افغانستان تراسنه شول سچینه زیاتوي چې یادې هرې ستنیدونکي کورنۍ سره د مهاجرت نړیوال سازمان په مالی مرسته د تله د 9 مخه تر 14મી سلسله نه او د هغره ورسته سلسله نه نقدي او د کور د اړتیا وړتوه کوم مرسته شوي د یو بل خبر لمخې 15 تن نور ماشومان د تورخم لاري په خپل خواخه هوا ترسته نشوي او د ننګرهار ولایت د مهاجرینو چارو دریس په خبره یاد ماشومان په داسې حال کې هوا ترسته نشوي چې دوی په خبره دوی میند په پاکستان کې اوري کې شي او پر لرونی د هغوی په پیدا کولو پسې ګرځي سرچینی زیاتوي چې یاد马ښمند مهاجرینو چارو امریت لورې د موسسای باساځي بلند د افغانستان موسسې مسولینو تاسپرلشي وي تر څو ورسره لمړنۍ بشری مرستې تر سره شي په یوشمیر ولایتونو کې ل د 1200 کورنۍ او سلام رسی شي د کډوالو او بیر تر استنیدونکو چارو وزارت لخوا په خبر شوې خبر پانه کې راغلي د تلي د اتمی څخه تر د 1200 ولایتونو کې د مهاجرینو چارو وزارت د دویمه واحدونو لورې ل د 1250 کورنۍ او سلام رسی شي بیان وایي د کورنۍ چې د تیرو جګړو او تي وی پی خولامله په قندهار بدخشان کاپيسا خوست ننګرهار لغمان بادغیس پکتیکا بغلان سمنګان بامیان او تخار ولایتونو کې بې ځایه شبې ته یا دولیتونو د دو مهاجرینو څارو ادارو په همکارۍ د یو شمېر نړیوالو همکارو مرستې وبنسټونو په مالی مرستو ورسره د خوراکي توکو نقد پیسې وروختي کسوړو او د صابون د تولید د وسایلو مرستي تر سره شوې دي د لغمان امنیه کمندني وايي په د ولایت کې د ترافیک پی خلامل لا 15 کس ټپي نشوي دي لامنيه کمندني سخه په خبر شوې خبر پونه کې راغلي نن سهار اتبجي کابل جلال آباد په لوی لار لغمان شهر اړوان عزیز خان کسمه کې یو رکشاو کرولا موټر تر مزه د احتیاطي لامنه ترافیک پی خرابای سې وي چې په نتیجه کې 15 تنه ټپي نشوي چې په کې وخه هم شامل ده خبر پونه زیاتوی لغمان ولایت امنیه کمندني ترافیکو مدیت مسولین د پی خځایته پر وخه رسیدلي ټپي نه د لمړی تداوي په موخه ننګرهار ولایت روغتون انتقال کړئ او د ټپینو روښتي حالت د ډاټ وڑخو دل شوی